بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، ښه راغلاست درته وایم. د مایکروټیک نن موضوع منګل رول یا امان رول ده. امان رول څه کار کوي، هدف ترې څه ده، موږ تاسو څنګه ګریډ کولی شو. مخکې له دې چې عملي برخې ته راسم، لومړی په دې اړه باندې لنډه تشریح درکوم. امان رول د ټرافیک پیژندل او هغه ته مارک یا نښه ورکولو دنده په غاړه لري. دا کار ځکه کوو ترڅو بانډویټ منیجمنت ترسره شي او سپیډ کنټرول شي. یا که په لنډو ټکو کې ووایو، منګل رول ټرافیک پیژني او هغه ته مارک یا نښه ورکوي، او هدف ترې دا ده چې سپیډ کنټرول کړي او شبکه منظمه وساتي. وروسته موږ تاسو کولی شو د منګل رول له جوړولو څخه د کیوټي په توګه باندې خپل کوم بانډویټ منیجمنت شته هغه په ښه ډول باندې ترسره کړو. نو راځم مایکروټیک راوټر ته لاګین کېږم. په مایکروټیک راوټر کې راځو آی پی برخې ته، په آی پي کې فایروال ته راځو، بیا راځو منګل رول ته. دلته اډ باندې کلیک کوو. غواړم یو رول جوړ کړم د ډاونلوډ په موخه باندې. کله چې یو یوزر ډاونلوډ کوي سیده دې په موخه جنرال برخې ته راځم. چان کې ورته ټاکم چې فارورډ. زیاتره ځایونو کې په عموم کې جنرال حالات چې دا ډاونلوډ او اپلوډ دواړو لپاره موږ کولی شو فارورډ انتخاب کړو چان کې، او یا کولی شو ډاونلوډ لپاره فارورډ او د اپلوډ لپاره پری راوټینګ انتخاب کړو. نو چان ورته فارورډ انتخابو. بیا راځو ان انټرفیس ته، هغه انټرفیس انتخابو کوم انټرفیس په توګه چې موږ له موډیم سره وصل یو یا انټرنیټ سره وصل یو، مثال ایترنیټ 1. بیا راځم اکشن برخې ته. په اکشن برخې کې ورته لیکم چې مارک کنیکشن دا انتخابو، او دلته ورته لیکم د ډاونلوډ په موخه باندې چې کلاینټ ډاونلوډ البته کنیکشن. کمنټ ورکوم او دا اپلای کوم. ترڅنګ راځم همدغه چین کې فارورډ انتخابو. بیا راځو په کنیکشن مارک ورته انتخابوم چې کلاینټ ډاونلوډ کنیکشن، او په اکشن برخه کې مارک پاکیټ، او دلته ورته لیکو چې کلاینټ ډاونلوډ پاکیټ. سیده کمنټ ورکو، اپلای، اوکې. دا مثلا د ډاونلوډ لپاره رول جوړ شه. ګورې الریډي روان ده، کار کوي. دې په خوا کې راځم د اپلوډ لپاره څه کوم، یو رول جوړوم. کوم رول؟ من رول، منګل رول چې ورته وایي. جنرال برخې ته راځم، دې لپاره فولډر انتخابو، پری راوټینګ. په عموم کې کولی شو فارورډ هم ورته انتخاب کړو. د دې په خوا کې راځو ان انټرفیس. ان انټرفیس ما سره کوم پورټونه چې دا ټول یو بریج ته اړ شوي دي، نو اپلوډ بریج ته راځي، بیا انټرنیټ ته ځي. نو زه به دغه بریج ته چې ما نوم ورکړی چې لن فار آفیس، دا یو بریج د ما سره سیده، او ټول پورټونه مې په دې کې اډ کړي دي. نو یوزر څخه البته اپلوډ بریج ته راځي، بیا انټرنیټ ته ځي، او په ډاونلوډ کې انټرنیټ راځي ایترنیټ 1 ته، بیا بریج ته ځي، او بیا یوزر ترې استفاده کوي. نو راځم بیا اکشن برخې ته. په اکشن برخې کې ورته لیکم چې مارک کنیکشن او کلاینټ اپلوډ کنیکشن. کمنټ ورکوم، اوکې کوم، اپلای، اوکې. او په څلورم قدم کې راځم جنرال برخې ته، چاین پری راوټینګ او کنیکشن مارک ما سره وي، کلاینټ اپلوډ کنیکشن، او اکشن برخه کې ورته لیکو چې مارک پاکیټ، ترڅنګ یې نیو پاکیټ مارک کلاینټ پاکیټ. اپلای، اوکې. دا ما سره رول جوړ سره ډاونلوډ لپاره، او همچنان د اپلوډ لپاره ما سره منګل رول ګریډز. ترڅنګ یې که وغواړم چې زه جنرال براوزر وکړم، مثال براوزر ته ځم، یو ویب سایټ خلاصوم، یو څه ګورم، یو څه لولم، یو څه څخه استفاده کوم، براوزینګ کوم، جنرال ایچ ټي ټي پي. دې لپاره یو رول جوړوو. راځم دلته د دې لپاره موږ جنرال حالات انتخابوو، البته په جنرال کې فارورډینګ حالت انتخابوو. بیا راځو راځم پاکیټ مارک ما سره کلاینټ ډاونلوډ پاکیټ، او پورټ ورته انتخابوو چې ټي سی پي. د دې په خوا کې اني پورټ موږ ایچ ټي ټي پي لپاره لرو چې پورټ نمبر یې د 80،
او د دې په خوا کې د HTTPS لپاره پورټ نمبر لري چې 343 کلاینټ ډاونلوډ په مخه باندې چې کله ډاونلوډ کې براوزینګ کوي یو د ډاونلوډ لپاره او بل د اپلوډ لپاره په جنرال براوزینګ کې یا کله چې موږ تاسو HTTP کاروو د لپاره رول جوړو چون کې فارورډ انتخابو بیا روز پروتوکول ورته TCP انتخابو ترانسمیشن کنټرول پروتوکول او ورته د HTTP او د HTTP سکیور کوم ورژن چې د HTTPS هماغه پورټ نمبر ورکو او په پاکټ مارک ورته ډاونلوډ انتخابو اکشن ته راځو په اکشن کې ورته لیکو چې مارک کنیکشن او بیا راځو دلته ورته لیکو چې HTTP البته HTTP ډاونلوډ مارک پاکټ البته او پاسترو دا لري کو پاسترو څه کار کوي پاسترو کله چې دا چیک وي یعنی د دې رول وروسته نور رول هم ګوري په دې معنی چې کله چې یو رول چلیږي بیا دوهم ته ځي بیا دریم ته ځي ټول رول چیک کیږي کله چې دغه موږ سره انتخاب وي کله چې دغه انتخاب نه بیا بندېږي او رول نه چیک کیږي نو اوس دلته موږ HTTP یوز کړې ده کولی شو دا انچیک کو دلته ورته لیکم چې HTTP البته په جنرال حالات کې موږ دا لرې کو غواړو چې رول چیک سي نو موږ دغه ورته ټیک مارکو انتخابوي او کوی چې دې څخه د صرف نظر وکړي بیا نه انتخابو نو دا څه کوم اپلای کوم اوکې کوم بیا راځم د البته HTTP ما سره دغه شو ډاونلوډ لپاره اوس یو بل جوړوم د اپلوډ لپاره جنرال حالات ده فارورډ ته انتخابو بیا راځو پورټ TCP ما سره اني پورټ اتیا او 443 ترڅنګ راځو پاکټ مارک اپلوډ پاکټ او پاکټ مارک پاکټ البته او ورته لیکو چې HTTP اپ پاکټ پاسترو لري کوم څنګه دې برخې ته راځم دلته موږ سره په جنرال برخه کې البته اوکې ده دا ما سره څو مختلف رولونه جوړ شول ګورئ ډاونلوډ لپاره مې یو رول جوړ کړم د اپلوډ لپاره مې جوړ کړ د پخوا کې جنرال HTTP په موخه باندې موږ څه وکړه د ډاونلوډ او اپلوډ په موخه باندې منګل رول جوړ کړل چې د دې منګل رول باندې موږ تاسو کولی شو بیا هغه یوزر منیجمنت چې دا هغه بانډویټ منیجمنت په ښه ډول ترسره کړو خپله شبکه منظمه وساتو په موږ کې منګل ټرافیک ته نښه ورکوي او کیو چې له دې څخه وروسته به انشاءالله موږ په کیو ټي باندې غږیږو د همغه مارک په اساس باندې سپیډ کموي سپیډ زیاتوي او بانډویټ تقسیموي